هرکلی دوستانو، محمد عارف صمیم یم او له افغان پښتو ټیک یوټیوب چینل څخه تاسو ته حاضر یم. الله پاک دې وکړي چې ټول به جوړ روغ وي او د صحت جامې به هم پرته وي. په دې ویډیو کې تاسو دا ښیم چې څنګه کولی شو د یو شخص موبایل په یو اپلیکیشن سره وربند کړو. تاسو دې اپلیکیشن ته اړتیا لرئ یا زه لینک درته په ډسکرپشن کې اچوم. له تاسو څخه هیله کوم چې دا ویډیو مو له ملګرو سره شریکه کړئ او د داسې نور ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. له تاسو څخه دا هیله هم کوم چې د دې ویډیو نه غلط استفاده مه کوئ. دا اپلیکیشن تاسو دې اپلیکیشن ته اړتیا لرئ، لینک یې درته په ډسکرپشن کې اچوم. له هغه ځای څخه کولی شئ ډاونلوډ یې کړئ. تاسو چې کله دا اپلیکیشن شخص ته ورکړئ یا چې شخص یې نصب کړي او چې څنګه کلیک پې وکړي، موبایل یې قلفېږي، بندېږي، کود ورلوېږي او شخص نشي کولی چې دا کود خلاص کړي بغیر په داسې حالت کې چې یا به موبایل فلش کوي، ټوله ډیټا به یې له منځه ځي، او یا به پاسورډ ورکوي چې خپل پاسورډ دې زده وي، په بل پاسورډ باندې نه خلاصېږي. مثلا اوس ستاسو نه ما ته چا راکړې ده، زه ناخبره یم، کله چې اپلیکیشن خلاص کړم زما موبایل بندېږي. که چیرې زه موبایل خاموش او روشن کړم موبایل بیا هم نه خلاصېږي او اوس یې هیڅ جای کار نه کوي. په ځینو موبایلو کې چې خاموش او روشن کې خلاصېږي اپلیکیشن ډیلیټ کېږي، او په ځینو موبایلو کې خاموش او روشن هم کې نه خلاصېږي، کود نه لرې کېږي تر هغې پورې چې ورته پاسورډ نه وي ورکړی او یا یې موبایل نه وي فلش کړی. ګورو زه اوس ورته غلط پاسورډ هم وکړي نه خلاصېږي، یو بل پاسورډ هم ورته وایم ملګرو وکړي نه خلاصېږي. د دې اصلي پاسورډ چې د اصلي پاسورډ دی دا ده ملګرو 0093 بیا هم 0093 وکړي خلاص شو ملګرو. دغه ده موبایل سم شو. الله پاک دې کړي چې دا ویډیو مو خوښه شوې وي. د تاسو څخه هیله کوم چې دا ویډیو مو له ملګرو سره شریکه کړئ او غلط استفاده ترې ونه کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي څښتن تعالی سپارم. د خدای په امان.